السلام علیکم ویلکم بیک ټو مای یوټیوب چینل امید کوم چې ټول به روغ جوړ یې نن موږ د انګلیش جملې راوړي کومې چې اکثریت کارېدلی شي انګلیش sentences how beautiful you look how beautiful you look څومره ښکلی ښکاري اکثره موږ د تعریف په ځای باندې استعمالولی شو how beautiful you look څومره ښایسته ښکاري open your eyes open your eyes سترګې دې خلاصې کړه open your eyes سترګې دې خلاصې کړه اکثره خلک څه نه ویني یا زیاتره داسې وي چې حقیقت نه سترګې پټوي نو ته ورته ویلی شي open your eyes یعنې سترګې خلاصې کړه او حقیقت ووینه it will cost too much it will cost too much دا به ډېر قیمت ولري یو څیز ته اخلي او هغه ډېر قیمت یې ګران وي نو درته وایي چې it will cost too much یعنې په دې به خرچه ډېر راځي یا قیمت به ډېر ولري I never wanted this I never wanted this ما هیڅ کله دا نه غوښتل I never wanted this ما هیڅ کله دا نه غوښتل یو کار ستا د لاسه وشي accidentally ناڅاپه نو ته په هغې باندې بیا خفه یې ته ورته I never wanted this لکه دا کار یا دا کېدل ما نه غوښتل as I was saying لکه څنګه چې ما ویل دا موږ هغه وخت وایو چې کله موږ یو خبره کوو خو بله خبره منځ کې راشي نو بیا ته واپس هغه خبره کوې نو ته as I was saying لکه څنګه چې ما ویل هغه کار دغسې و as I was saying لکه ما چې څنګه ویل listen to me carefully ما ته په غور سره غوږ شه listen to me carefully موږ اکثر یو خاص خبره کوو نو موږ ورته listen to me carefully په غور سره خبر واوره نو دا listen to me carefully معنا دا ده I have nothing to tell you زه د ویلو لپاره هیڅ نه لرم یا موږ ما سره د ویلو لپاره هیڅ نشته څه درته ووایم یا څوک رانه قصه اوري چې فلانکې قصه راته وکړه یا دا راته ووایه د هغې باره کې څه راته ووایه ته ورته I have nothing to tell you ما سره هیڅ نشته ویلو لپاره څه شی درته ووایم do as I say څنګه چې وایم هغه شان وکړه یا هغه شانتې ووایه do as I say یا do as I say لکه څنګه چې وایم هغه شانتې وکړه یو کار ته یو چا ته وایي چې دا کار را داسې وکړه هغه ته داسې به وکړو یا بل شان مشوره ده درکوي ته ورته وایي do as I say لکه سختۍ سره دا اکثر ویل کېږي do as I say څنګه چې ما وویل او ما هغه شانتې وکړه یعنې بل رقم به نه کوې Don't open your mouth خوله دې خلاصه نه کړي Don't open your mouth یو خبره یو رازدار یو څه شي قصه تا چاته کړي چې دا چاته ونه وي بیا ورته وایي غوسه کې چې Don't open your mouth خوله دې خلاصه نه کړي یا مطلب دا چې دا خبره چاته ونه کړي ګوره I'm worried for you زه ستا لپاره اندېښمن یم یا زه ستا لپاره ټینشن کې یم زه ستا لپاره تشویش کې یم کله ته چا د باره کې ډېر سوچ کوې چې دا به څنګه کېږي هغې سره به دا کار څنګه کېږي څه واقعه ورته را روان وي نو ته ورته وایې I am worried about you ستا دپاره اندېښمن یم تشویش کې یم help me find it ما سره پیدا کولو کې مرسته وکړه یو څیز درنه ورک دی لټې یې نو څوک راشي دوی څه شی کوي ته ورته help me find it یو شی رانه ورک دی help me find it ما سره پکې مدد وکړه چې دا زه پیدا کړم do you want to go home آیا غواړې کور ته لاړ شي اکثره ماشومان ته خلک دا وایي کور ته تلل غواړې کور ته ځې نو دا موږ ورته ویلی شو don't do anything هیڅ مه کوه یعنی ضرورت نشته چې شی وکړې څوک درته وایي زه سره هیلپ وکړم یا کار در سره وکړم ته ورته وایي don't do anything هیڅ مه کوه good to see you په لیدو دې خوشحاله شوم I don't know what happened
I don't know what happened. زه نه پوهېږم څه شوي. یو واقع شوي، یو لانجه شوي، ته هلته ریشي ودرېږي. اکثره خلک ریشي ودرېږي، نو بل د پوښتنو کې څه شل شوی دی، نو ته ورته د خپل هم نیم خبر، نو ویلی شو I don't know what happened. زه نه پوهېږم چې څه شی شوی دی. Have some water. Have some water. لږ اوبه وڅښه. یا موږ وایو اوبه واخله. نو ورته ویلی چې ګیلاس در سره یې، ورته وایي have some water. لږ اوبه وڅښه یا اوبه درته راوړمه. I can't stay here. I can't stay here. زه دلته نشم پاتې کېدی. یو ځای کې د زړه تنګي، ته ورته دلته نشم پاتې کېدی. I can't stay here. Give me your hand. Give me your hand. ما ته خپل لاس راکړه. Give me your hand. ما ته لاس راکړه. ماشومان ته اکثر وایي څوک سړک باندې منډې وهي، اخوا دې خوا ځي، ته ورته لاس راکړه ما ته. Give me your hand. Who brought you here? Who brought you here? ته دلته چا راوستی؟ Who brought you here? دلته چا راوستی؟ Pray for me. Pray for me. ما ته دعا وکړه. Pray for me. ما ته دعا وکړه یا ما ته دعا کوه. Where have you been? Where have you been? ته چیرته وی؟ Where have you been? ته چیرته وی؟ What will happen now? What will happen now? اوس به څه کېږي؟ یو کار یو څیز ته د اندېښنې ټنشني، ته ورته یا دا به اوس څه کېږي؟ What will happen now? یا یو کار دې وران کړی چې درنه مات شوی دی. What will happen now? اوس به څه کېږي؟ I don't want anything. I don't want anything. زه هیڅ نه غواړم. I don't want anything. هیڅ شی مې نه دی پکار یا هیڅ څه ته ضرورت نه لرم. ته ویلی شي I don't want anything. Don't be silly. Don't be silly. احمق کېږه مه. Don't be silly. څوک ګډې وډې خبرې کوي یا په سور خبرې نه کوي، ته ورته وایي don't be silly. ګډې وډې مه وایه. It will not happen. It will not happen. دا به نه کېږي. It will not happen. یو چا یو کار ته پیسې ورکړي او وایي چې تاوان پکې ونه کړم، ته ورته دا به نه کېږي. It will not happen. یا داسې یو کار چې هغه ونه شي ښه دی، نو ته هغې د تسلۍ دپاره وایي It will not happen. داسې به نه کېږي یا دا به نه کېږي. Are you in your senses? Are you in your senses? آیا ته په خپل حواسو کې یې؟ Are you in your senses? آیا ته په خپل حواسو کې یې؟ ته موږ هغه چاته وخت وایو چې کله یو غټه خبره ته وکړي چې یا داسې به زه کوم، یا یو بیخي بې سوره خبره ته وکړي، ته ورته وایي ته په خپل حواسو کې خو یې که نه، یا هوش کې خو یې. موږ اکثره خلکو ته وایو Why is this happening? Why is this happening? دا ولې کېږي یا دا څه روان دي؟ داسې ولې وشو؟ Why is this happening? دا رقم ولې وشو؟ It's a busy day for me. It's a busy day for me. دا زما لپاره مصروفه ورځ ده. It's a busy day for me. دا زما لپاره مصروفه ورځ ده. busy day ده. You have to wait few days. You have to wait few days. تاسو باید څو ورځې انتظار وکړئ. You have to wait so. It's very important. It's very important. دا ډیر مهم دی. کله چې یو څیز تاته ډیر زیات مهمي ته ورته وي چې دا کار لازمي وکړه. It's very important. یا داسې به کې It's very important. آګاهي پې کول چې یو څیز تاته ډیر خاص وي.